کله وی هغه برطانیې والا ړندي سار مې خبرونو کې اورېدو هغې د موبایل په بوسترو باندې حملې کوي اداره دې نه دا وایرس راخورېږي. هندوان هلته ړندي په انډیا کې د غوا غوشان په ځان وږي وي دې سره به وایرس ختمېږي. دا دا غوا خفه شوې ده په دې غوشانو باندې ولم به چې خوشې او پاکستانیان دا د وی جسته راته پرون وی وی دولس بجې وی ټنګه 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 یو بیزوګر ټلیفون وکړ چې حجي صاحب پاسا او توره چې اوس کا نیمه پیاله بس کې او خوږه پکې نه چې دا د وایرس دوایی ده او پلانکي ته ټلیفون وکړ ډینګي ته په شپه کې خلک پاسولو دنیا پسره لم پسره او اسلام پسره دی ول دلته داله به جوړی نور ملکونو کې اټلی واله وی دلته دوایی شته خو دی مونږ لنه راکې. بیل گیټ یو مالدار سړی رې هغه امریکا شمالي امریکای والا وی دا بیل گیټ دوایی جوړ کړی را خو دا وایرس دې مخ کې جوړ کو نو خپل دوایی خرسی نه دا خلک نه جوړ کړي. یو لاک خلک مړه شو پښتانه لانه ملي وی دا غته یو لاک کورشي وی سارو ایک لاک او 14-15 لاک چې دا رندوران او بیماران دي پدرنګو تقریبا او یا مسلمانان پر امریکا کې په یو خار کې نیویارک کې مړه شو او یا پوری او دلته پښتانه وی دار چینیانو پولې تنګری وی رس په کې ویل مونږ لار تیری او دا به داسې چلو شي دا خندانه دی. دا د الله پاک هغه آفت او مصیبت کورې ټوکې ټکالی دي. دا وی د ټوکو ټکالو دور نه دی د دنیا نه ځان خبر کا. دا و باغانې و پتونه د ما استاد د بدعملۍ د وجې نه رب خپه شوی دی او الله پاک ځکه زه ورته خفه کړی یو قسم دی په امریکا کې څاروي په خبرونو کې چې هغې سره هغه ځایونه نشته نور ختم دی هغه مړي چې پکې ږدي هغه سرد خانې مړی لاول کی دی هغې یو پرج مرج کې چې تا څه شي کې او بله ورځ بیا د هغې دی نه وړي. مسلمانانو ته اجازت ورکړی دی د هغه د مفتیانو فتوا داره چې مسلمان مري نو لامبوی به نه تیمون به وله واخې او قبرستان کې به مثال جنازه هلته کوی د لسو نه سیوا کسان به نه ځی. خلک په کومه لبه زمون خلک به اله مني چې د هر کوره درې څلور جنازې وځي دی به بیا وي د ګانجې هغه واده رې چې ګانجې نه منله چې واده مرې بیا یې څلور واړه شي چې واته وې ګانجې واده رې دی وي اوس مې لږ لږ یقین راغلی رې. دا هغه خلک دی دا زمونږ د هغه خلک دی. دنیا په کوم حساب کتاب روانه را پکار دادی چې الله ته ودرېږو تش په دې نه خلاصېږو چې چین واله مردارې خوړی پات پې راغې دا ته چې د لسو شی په شل خرڅی ته لالې خورې بانګونه ماته به یې وخت وی تا چې دغه ماسک غوندې مثال په 500 په 40 په 30 روپیو او اوس په 1500 دی هغه د ډیټالو بوتل وړوکې غوندې چې په 50-60 روپیو هغه نن په 200 خرڅی هغه وړه چې په 800 وو هغه مثال په 1200 خرڅی او هغه د خلکو هغه قربانۍ چې اختر له علي او هغې په مطلب عبادت کې استعمالی او نابالغه په بالغ خرڅی دا تا حلالې ګټې چې حلالې خورې او هغې مردارې خوړي. زویم دا ته چې د خور کومه عیسه خورې دا ته چې د مسلمان رور کومه برخه باندې کابض یې دا د هغه توتکر کو د سپو د خندیرانو نه ستا دارې د کوم ناکاره دی ستا دارې د کوم ناکاره دی. په حدیث کې ماته بله داسې زوروره خبره نه ده معلومه بېره دی نه چې وي نبی علیه الصلات وسلام وی چا چې لیش پردی ځمکه په زور قبضه کړې وه الله رب الجلال به ورته قیامت کې د هوړ ځمکې غاړې ته واچي دا ټولې ډپې دا ټولې چجې دا ټولې دا د سرکاري لارې اندازه راوله اوس پټواري تحصیلدار راوله دې لار له هغې لار له هغې لار له د هر کلي هغې له او هغې څه کوي هر سړی لګېدلې دوکانې سړک ته راوړی دی دی به جنت ته دي. الله پیغمبر وی لار کولاو کې د الله پیغمبر د کوسې د لار باره کې ویلي چې زه اختلاف کوم په طریق چې کله د کوسې لار وه او ستاسو اختلاف راته چې څوره پرېږدو پیغمبر علیه السلام وی وګزی پرېږدی و شرعي ګزونه نه دولس دیارلس څوارلس پړه جوړېږي د کوسې لار د ګلې لارې یادونه دا مین نه دا زمونږ خلک او دا دور دا خو لا دغسې قبضې دي او دا کندې کو سره یاد دی دا خوړونه کو سره یاد دی او دا خلاګانې شاملاتونه کو سره یاد دی ادي وی چین واله مردار او خوړه امریکې واله د ځان فکر وکړه چین پرېږده سړیا امریکا پرېږده د خپل ځان سوچ وکړه د کومه لار باندې چې جانزیب لړو مونږ یې دغسې پرېښودو نیمګړي دغه السبا زمام دی چې سړی نه وصیت ته سمېږي نه دستاویز دیکلو ته سمېږي او نه سړی دې ته سمېږي چې یاره زه خپله معامله واله کوم چې دا مې قرض دی دا راباندې قرض دی د ما د مرګ نه پس به داسې داسې معاملې یقین وکړه بغیر د تیارې نه او بغیر د ذهني جوړېدو نه سړی په دغه لار باندې ناڅاپه بې کرونا کرونا دی بغیر که دا مقبره کومه ډکه ده دا زمونږ مشران چې کوم تللي دي دا زما ستانه زورورو د دې زما ستانه ډېر جایدادو
دیکھے دا ماؤس تانا دیر ایمیونٹی پاور دا دیر دا بردستو چھ خلقوی دا منگا پاور او زمنگ طاقت سیوا دے ویستا بس طاقت دی پاکستان کی رشپیتا کالا اوسط ایوریج عمر دے داغی خلقو اتیا کالا عمر دے طاقتونا خدا غیری تاور کٹ دیر گٹا لے لیکن انڈیا والا اپریکے والا انگریزان نال پا کرکٹ کے دیر گٹا کولی شی زرب میدان کے کابلیان مخی کی ڈوڑا دیر اخوری پاکستانیان مخی نہیں کن آغا خلق مخی رے پار میدان کے گورا آغا خلقو کے یو قسم دے دنیا پا لحاظ بانے قرآن امیلیو چو وما بلغو میں اشار ما آتینا ہم تا صدا غی آغا لسم و شرمی سیتن رسے تا پٹول پاکستان کے آغا چی اکسیجن تو ورکی ونٹیلیٹر ہوتا ہوئی کسا بلا ہوتا ہوئی دری سو بنی یو آدھے پا نیو یارک کے دا امریکے پا یو خار کے 140,000 دی دا ونٹیلیٹر پا یو نیو یارک کے 155,000 با نارمولو اسی چنور راولی دی 140,000 اغیوی دی ستاٹول پاکستان کے دری سو دی دا زمون حیثیت تے ار لحاظ سر گورا تا پا تزار ٹیس کے اوپا دری او سلور وزی پس خلق بھی مارس کام دے ٹیس چا کردے رے تا او دا ٹول ناس چیتا تو کچا ٹیس کردے رے یا دے ٹول سوابے کے چا کردے رے بلدار دی در وزی زرنیم تے سنکی وی دورا پکے نارو گری اگی پا پینزم انٹا کے دا یو ٹیسٹ کئی او پینزم انٹا کے دا اگی ریزرٹ چھو کئی او مفت و بے پیسو اے کئی سعودی ٹول کار پیلا گول ری سک با باروی نروزے حرام یو کسم لا اگا مسجد نبوی دا اگی اگا رونکونا مان پڑ شوی دی اگا یو کسم لا مطلب داری پیک شوی دی جماعتونا بن شوی دی او دا دا اما تو اجرا کے ناس چو خندانے کو چدا سے گپ دے دا اسے ٹوکی دی سڑیا دار پیسو دا پارا او دار ڈالر دا پارا دی پخپل پر ڈالر او پیسو کے سودار خیراتونو پس منڈی ہوئی زکات پی نکی گی زکاتون را غنڈی دا غریب او دا مسکین حق کورتان نباسی قسم در خاندیر دا خوخی ندغ شین اکارا دا غراشن چه پتا زکات نکی گی تی کورتان نباسی دا خاندیر خوخ پاکر او دا غشین اکارا دی دا غد مظلوم حق دی ہوا دا غی سڑی اغا زکاتو نشاغ چکم دا زکات تا پارا ورکڑو دا سرمایہ دار چھ کم بھی چھ خدا غیق پلو یو قسم زکاة پیشی اللہ تا توبے اباسل پکار دی مغفرت تا اللہ نا غختل پکار دی او دا اللہ زور و طاقت منل پکار دی او پا دے سر و تا سر لگول پا دے ازمک و تا سر لگول پکار دی چھ اللہ تا زور ور زکم زورے طول عمر میں غیری وی دی گڑی وڑی می وی دی پکار دا دی چھ او سڑے پخپل زان کی چینجز راولی پخپل زان کی تبدیلی راولی چھ اللہ پاکا ما سکول دا غینا واپس کی گم سن سخو پکار دی کنا صرف دا نچو کو مسو نکڑو خیرات رانکو لانی کا کا خیرات رانکو ڈینگی کا کا خیرات رانکو زویم منگ دا اغا صحابو واقعات خلکو تا بیانو چی دلوگی نبا ملکی در جمعان مخی تا برا پریوتے ہو کو قسم دکا ابو حریر رضی اللہ تعالی نحو چاہتا وی چوگیم دوڑے راکا اگوی ما تا دا بدا خبر اخکاری دا زدی مرشم دلو کی وی خلق برات لو ما پا سٹ پیخ پاکی خودا چی پیریان دی بیوش شوی ری وی بیوش قسم دیگا بوی وی دماری پا خودی قسمی چی صرف لوگا بوا چی دو دری روزی سالور پا می خوراک نو کرده وی ایس بیماری و لیوان تو برا بانده نو منگ آغا صحابا و واقعات خلکو تا بیانو او چی کل دار و دی راشی بونی ریان دل ترالا چی دا خیرات خوانده و آسنو بش پک پیری وی در وادی کولی یو خوابت لو بل خوابت لو یو خوابت لو بل خوابت لو پدی بیا سړی سړی بدی شي دا خو یو ولار چې هغه په سیار وغزه ساره ما خام جمعه ته ځه غواړه دی به خوشاليږي بني ادم نه چې بار بار غواړي ګرځي را ګرځي ور پسې دا هغه بیا بدی شي د مونږ هم بدی شي دا چې کم سړی دا سي ار وخت په یو په بل مونږ ته قران دا وي چې به یې مونږ وکې نو پنت شروع فل ارض وبتغوا من فضل الله منډه وخیر الله دې تک پاره په دین اسلام کې مهنت نکولو کسب نکول دا ګناه دی خدا چا مولا مونوی دا امی موانو ری دا چی تیار دوڑی تا که ناستو محنت نکولو کڑاو چی نکه بی کڑاو کنا دی تا ناستا اسی لکه دا بنی اسرائیلو دا دا مونگ پا دین کی گناہ دے دا سی بنکی نی محنت پکے سماری شاخ پلو مو گٹا پا بل باندی ام پخراو اللہ ری دا لالو رزق را کی او اللہ رب زلجلال دی راپت مصیبت پا خپل رحم و پخپل و مہربانے سر واپس کی اللہ رب الجلال لے دے جانزیب تا مغفرت نصیب کی او اللہ رب الجلال لے دے کور دے کنڈے دے بچو اللہ رب الجلال سر انتظام شتے اللہ لے والا تاغین غور ور کی او اللہ رب الجلال دے غلق غور مقام ور کی اللہ دے زمون دے ٹھول پا حال باندے رحم کی رب غفر ورحم و انت خیر الرحمین